نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد سورة البقرہ پارہ نمبر 3 آیت نمبر 284 رکو نمبر 40 خلاصہ در رکو پس داغینا لفظی ترجمہ پدی رکو کی حاکمیت در رب العالمین بیان دے مسئلہ دا توحید بیان شوی دا رد پا اقسامو دا شرک باندے دا ایمان ذکر دے پس داغینا دا رب العالمین نا دا دعا غختلو طریقہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم للہ خاص الله لردی ما غصا فی السماوات چه پسمانونو کی دی وما غصا فی الارض چه پزمک کی دی د ټولو خالق مالک او اختیار من اغا صرف الله دی وَإِن تُبْدُهُ أَوْ كَچَرِخ كَارَكَ وَإِتَاسُ مَا هَغَسَلَ رَا فِي أَنفُسِكُمْ چِ پرنو استاسو کی دی او تخفوه یا پټ وَيُحَاسِبُكُمْ بِهِ اللَّهِ حساب کوي تاسو سرا بهغه باندې الله زکه د الله نه پټ هیڅ شی نه دی د الله علم په ذره ذره دی فیغفر پزبخنه کوي لمن یشاء د چا د پاره چې خوشي ويعذب عذاب کوي من یشاء د چا د پاره چې وغړي والله على كل شيء قدير الله تعالی په هر شی باندې قدرت لرونکی دی آمن الرسول ایمان راوړی دی رسول صلی الله علیه وسلم بما پاغ انزل الیه چې نازل کړی شوی دی دتا من ربه د طرفا د رب ددنا والمؤمنون او طولو ایمان والوهم کل هر یو آمنا ایمان راوڑے دے بالله پا اللہ باندے څنګه چې د ایمان راوڑلو حق وی وملائکته او پا ملائکو دا غبانی و کتبی او پا کتابونو دا غبان ورسوله او پا رسولانو دا غد لا نفرقو جدائن نکو من بین حد من رسوله ومین دا حسیو دا رسولانو دا غد کی وقالو او وائی سمعنا او رید لدی منگا واطعنا او تابداری کو من غفرانک بخنا غوارو لتانا ربنا اے ربا زمنگا وإليك وخاص تا طرف تا المصير وافسدا لا يكلف الله تكليف نور كوي الله نفسا هیسیو تن لرا الا وسعها مگر پا قدر د طاقت دهغ لها دلرا ما بدل دهغ نیک عمل کسبت چکڑے دے وعلیها او پد باندی مکتسبت گناہ دهغ بد عمل دا چی دکڑی دی ربنا اے رب زمنگا لا تؤاخذنا مرانسا منگ لرا ان نسینا کچری هروشی زمنگنا او اخطأنا یا خطایوشی زمنگنا ربنا اے رب زمنگا ولا تحمل مباروا علینا پمنگ باند اصرا درون پیٹے بوج کما حملتہو سنگا چی بار کڑیوتا علی الذین پہغ خلق باندی من قبلنا جی مخکیو زمنگنا ربنا اے رب زمنگا ولا تحملنا مبارک واب من باندی ما حغس لا طاقت لنا بی چنوی من لرا طاقت پہغی وعف عنا وعفو اکڑا زمنگنا وغفر لنا او بخنا اکڑا منتا ورحمنا او رحم اکڑا پمن باندی انت مولانا تی مولا زمنگا فانصرنا پس مدد وکڑا زمنگا علی القوم الكافرین ومقابل دہغ قوم کی چاغ کافران دی